السلام علیکم شران و کشران، محمد ابراہیم خیالی وزیر دبنو او دا کرک ترمیانزا دا ڈومیل او لتمبر پمینس کے دا چنغس سرا نزدے کورونا او حال دبئی او اللہ دا زمونگ تاسو تا دا حقی نزنین کلی پیغمبر سنت طریقے کے رجواندہی کی اور اللہ پاک تامنگ تا پدین باندھے استقامت را نصیب کی اور اللہ پاک تا زمونگ دا تاسو پا حال باندھے رحم وکی دعا کے میں یاد لرائی کہ ہر چتا زما دا نیٹ پستر گا آواز رسی گی اور ز دا دے نیٹ پستر گا نرت لما اندزن دا ما سلور بندے سلویخ کلا عمر دے او زما دا وڑکوالی نا دا شیر شاعری سرا شوق ہو او اندزن دا لسو کلو بزیم چھ ما اشغار لکل نو ما پٹ ستری دی ما چاہتا اشغار کرا کڑی نہ دی نہ چرتا مشاعرے تا تلیم او نہ چیر تما چاہتا خود دلی دی یو بندہ بدا ثبیت نہ کی چیز ماش غار چاور دلی وی پٹ میں ستلی وی ماوی چی دا خدا سے کار دے کنا چی پختو دا پختو وطن دے خو نن دا سے سو کسانو دا اس مخ کے ہوئے چی مثال چی دا شاعری وائی خدا دا پنیٹ را گلے وائی خدا دا پنیٹ کرا کڑے وائی او دا خوص دا سے من ورست الفاظ یہ ما پسے یعنی دته په خلی اخکاری او ماته خن اخکاری دل او په اسلام کې هغه ممنوع دی هغه باندې چې څو ژغه جو زدا چې غیبت نشم کولای ولې چې زمونږ نه با یوار هر سړی نه پښتنه شي او الله ته به هر سړی مخامخ دریږي او ورځ به مخامخ دریږي اجبار د خدای پاک توبه مور لري ته موږ نه کډیر ګنای شي مفی در نه غواړو نور مقصد مې دا دی چې بیا ما دا کتابونه دومره چاپ کړل دومره مصرف میں خپل توان پہ وکڑو سکھ زمانہ خبر نہ دی او اس میں اشغار مقصد دے کہ دنیا تا کرا کر پدا وجہ چی ضرورت وی ورتا پیخ شی ولی چی اخماتا ډیر خلق وای چی تو ولی منے اشغار نہ کراوے دنیا تا جواد کا اشغار دے کم از کم سکھ چتا بخوخ وی چتا بنوی خوخ خو اشغار حقوق دادی چی سکھ کی آوری کچا خون ترے آخست چاہے عبرت ترے آخست ہو زما اشغار خو ماشاء اللہ ٹول نصیحت تھی اول میں زانتا کرے دے وہ بے میں ٹول دعوت تھی دا دین او الحمد للہ مجزی بھاوی پشے رنگین بھاوی پشے کنا او رومانی ہر قسم رنگ بھاوی غزل ہو کے کنا خو ڈیر میں اکثر نصیحت تھی ٹول او دے انسان دے فائدے دے پارے دے نور زمخ کے نظم چز تبلیغ ہو کو او ڈیر بیان ہو کو او کا ڈیر بیان ہو کو ہو او نیٹ بندے دمرا مہندہ سوان نکو زدا سے دا اشغار دا غینا زنین پسار دا تویایا چے اللہ دا دمیش سرا دے خیر ملاقات وکی پا کابر کشے او این ابا چے کی مادو پا فیلہ سرات شے او این ابا چے کی مادو دے حشر پا میدان شے چے غون راخ دنیا یعنی زلان وی لوڑا وی خفگان وی او طول دنیا پا جڑو وی او لان لگڑ وی لوڑا وی او مقصد دادا ہے کہ اس سکھ مدارے خلاصون مو بالکل ایسا طریقہ نوی خدای مدد اگی سر دے خیر ملاقات ہو کی دے ہر مسلمان دے ہر پختون او پختنو دے تاسون از ہزار قربان شن دے جنگ جگڑے پریک دے اللہ بھائی وارس پختن کی دے نہ دومر دے شیطان ملگری ما کئی دومر دے شیطان ما مانائی او دا سے میں کدے شیطان ما من لائی او دا شلخو ما خمڑ کڑی وائی خونا زد دا وس خوم زد خندنائی خوم او داغ خلق تخوی چا چا ما سر زیتای کڑی وی ما چترا ما ترا اللہ خوشتا دای کنا آغا ما اللہ تا وشوی دی آغا اللہ خپل حساب رسر کی او دمر دا شیطان ملگیری ما کئی لگ پا زان کے قوت ما دا پیدا کئی جکیم دی کنا شیطان لگ سپک کئی گوری دا شیطانو چی اکلاو دی پیتیر کو دا شیطان دی بیا بیا جڑاوی نورو مقصد دا دی چی دا شل مڑی حقوق کو ما تا ہو اسلام را کوی چی دا دی مڑکڑی وای خو ما الحمدللہ بیا پریشی دی ویلے چنا مقصد میں دادا پدا بندے پشتنو ویژنی پدا خبر ہے چدا کی ماں پریشنی پدا پورے ہونا
الله خو کنا دا سنوی کنا چې کلمې وین کایته ولاته مړکا مثال او ته بس ځان سنبال کتری نور خو الله دې پښتنه والدې دغه مبارک شه ما تاسو ته سوال دې چې جنگ جګړې ما کوي مینه محبت خورا کوي او په یو بل سره وروري او عزیزګیری او تابعداری پخپلا کې وکړی مننه ملګرو انتخاب کړې ټول علم په جهان ته انتخاب کړې ټول علم په جهان ته ګل یې ته ګلوارین ته ګلستان ته ګل یې ته ګلوارین ته ګلستان ته ما د تا ښایست ما د تا د ښایست بلګه کړه موندله ما د تا د ښایست بلګه بلکا مندا نکڑا ما دستا دا حیث بلکا مندا نکڑا خکل تی حیث تی روحان تو خکل تی حیث تی روحان تو پا دنیا کے بل ارمان میں پزڑا نشتا پا دنیا کے بل ارمان میں پزڑا نشتا امید تی ارزو تی ارمان تو امید تی ارزو تی ارمان تو رنا نوینم دنیا کے بیلتانا رنا نوینم دنیا کے بیلتانا زما ستور سپگمئی تئے آسمان تو زما ستور سپگمئی تئے آسمان تو محبت کا پ دنیا دے خدا تا دے محبت کا پ دنیا دے خدا تا دے مینا مینا اشنا پ ایمان تو مینا مینا اشنا پا ایمان تو خیالی سمرا بختور غند انسانی خیالی سمرا بختور غند انسانی دمرا گران چیئے پخکلی جانان تو دمرا گران چیئے پخکلی جانان تو ملگرو ویڈیو اگدا شولا او الحمدللہ اللہ دے مسلمان پا ایدو کری دے مسلمان پا کورش پا ایدو کری پا دانا بل احسان یہ بل نشتہ دائی توبا میں دو اللہ تا میں توبا دو مننا شاد و آباد مغوڑوں